Messi. Oh. Messi! Oh, yes! Oh, yes! خان دما زما پورا خبر ہوا سبا بیا روزہ شروع کیږي دا موبایل وځو ته تا نه اخلم ته قرآن تلاوت پکې منځونه پکې بیا ځکه نور سن نه منم موبایل کې ګیمونه میمونه نه منم پوه شوې قرآن خالی په روزہ کې وای موږ صرف په روزہ کې پرز دې مولا یا صلی وسلم دائما